اگر گوتن کو سلامونه کوم علم خان شیرپویم کې ممن بس ریا سرخان دي دا مخال د 200 په سیمه کې موجود یم یقینا چې د ضلع انتظامی بیا د اریګیشن محکمې په مخ سپیړه ده چې دوی سره دومره احساس نشته چې زه کروندګر زمیدار ته څومره توجه کوم یوه خبره دویم دغه نابالغه چې موږ د اسمبلیو ته لیږو او د دې قام نه ووټ اخلي او د دې قام جنګ به وي کوو نو چې ته د دې قام جنګ کوې نو دا کمه ګرمي ده او په دغه ګرمۍ کې یو داسې واله چې په دې کې هر وخت اوبه بیږي دا د ګل آباد نه راغلې واله ده نه دا خلک وایي چې اوبه دې په شوق ولګي خو د اوبه پرې بندې کړي چې دا ماشي په کې نه کې ودرېږي د ماشي والا ماشومان بیماران کړل موږ یې بیماران کړو نو ډېر ورځو ته وګوره په ډېر ورځو کې اوبه نه ښه دا وګورئ دا واله چې کنه دغه دا راقوته نو یا دې خلکو ځان ته خپله جوړه کړه د حکومت کار نه دی دغه دغه وګزي دا پټو ته روان دي هغه پټي چې کندي هغه وچو دلته کې فصل کیږي هغه وچو دا غره کچا دا زمي ترقی ده غره دا ترقی ده دا د وسرو دا د سنټر دی چې دوی خواته مردان دي چې کوم یې ګرالم کوم دوی خو مردان دوی خو موږ په 400 خوش سخت زمين په 400 والی ده په دې زنه ده مشته سره وښو دي نن دي ماجی محمد عارف نن دي دې بسر سره تعلق ساتل ماجی او دام مکه دا 11 مکه خروجی او غدا سو مورز دی او بیا سه باندې کړی دي 15 ورځې دا تکلیف مونږ ته ډیر زیات مونږ د اخیره کوز نن دا مرګری تریو مونږ ته دا کنور سلی دا ماشي ماشومان ټول خلل جي مونږ دا سوال دی افسران ته کوچ خو نه را پاتا سو چې مونږ دا کو دا کو زراعت له ترقی رو جي خوره ګران دا خوره ماتولي ګنو وای چنجو لګي جوار نشو کرلی غنم جي په 3000 روپے یا په 3500 من دي جنو مونږ اخر کم اصل جي سارو د بنشتا سارو له په بالټو کې رو جي مونږ سوال ته کو جي چې دا سم مونږ ګنا کړی دا دکه بنا کړه دا جی ګل آباد نه جی بالولی نه دا نیر راغلی جی ولی باغ باندې جی نو کله اگی وی چې دا 400 سره چې مردان تلار شو مردا 400 تلار شو وی دا مردان سره جی نو موږ اخر نه دی کوچ ګنام سره جی مالیار نه پورالی او جی دا غشار سیستم دی جی موږ ته وبنه برابرې او دا تقریبونه او دا جی سخه بس پاپتا کې دی او راز راشي او جی بیا وبنی اپتا کې او راز راشي جو بس بیا دوره 500 ورو دی وبنی اره بجلی سیستم دی جی ماشي مچان ډیر زیات جی ا باټا خانم په کې مرشو جی میان په کې مکه خلکو میان نیول نه په کې میان ته ځکه چې په مرداري شي جی بس دا وې اوس کا وبو تر لټینو د ګټو راځي جی بس ان زیو ما شوما یې ټول غار کړ دا دې مشه د باټاګانو خبره مې اکثر میراو سو وي ته زه تاسو هغه آواز وره د حقیقت دار چې موږ هغه آواز ولې دا نو مخ کې هغه چنده خو چیرې وخلې کنه نو سره چیرې بندي شي دي تاسو سره مې څه وایي په وادیا کې شانم دي او زه د پټواري کې شیندار پټواري کې غټ نه دی په دې باندې کم اس کم 1500 جریب زما کرا په دې نیر باندې او موږ ته دومره تکلیف دي چې موږ دا 15 ورځې شو چې وبم لیدل نه زوس په خپل دفتر را لالم دي جو سیب سره ناسوم هغه ما ته وی جرا زو سره ریکوست کول شم نو زمالاس لاس کې سنشته موږ خو دې شته ایکسین سیب سره مې راوې دو خود وی باندې کوي جرا ال تبن پروت لري دل تبن پروت لري کنه وي دا مونډا باندې وړي دي ما جی دوه اوپر اپرې دا چې دا ما شي یو سی مې وال دې پر لګار کو دغه دې ګټل نظام د خریدونه اخیری په وانه کم اس کم 1200 جریب زمت اپراته را تخکته او دې خو 1500 درې درې نیم سو جریب دې خور په دې درې ناکو دا او دا مونږ تډېره مسله دا مسله زمونږ د ډېر وخت نه راوړ ما ته دا ریکوست مو کو جی مال دا جی سټاپ بدل کا زما مسله حل کیږي کنه خو هغه یوم دا خبرې مبرې زمونږ ډېر دغه وانه غستې ما ير دوره د ټیم مې بیا دې دوره د ټیم را ما ير جی دوره د ټیم بدل درکو خو دا خبر زمونږ نه حل کیږي ځکه چې پسلو نو سو په پسلو باندې لکو نه روپے خرچ را لا چنجي رانه کو غنی ر چنجي کی جیټ ته اړ دی دا مې متو مې سې ما وته یو نیمه بیا شریف وبراکا نور مرا کا چې دا دوه میاشتې سخت دي بیا په شکل مات بیا زمونږ بوله جت نشته خو مهرباني وکا خو د دوی سټاپ دومره ناکار اره چې دوی بند نشي بستي مینت مې وته کو ما هغه ته مې ډیو صاحب ته مې راځه زمونږ نمخ کې دغه کې غټ نیر دی را شکه والدا دی چې غټ دو سر نه بار غټ نیر دی سلیم خان نیر هغه دا سه ډک بیږي هغه ته مې ډیو صاحب ته مې ګوره جی دا سه کار دی هغه نیر اوس او به کمې د ټوله شته خو زمونږ سره منو خو هغه ډک ته مونږ خمنس کې نو مونږ لولې وبنه راکی ما وته خیر دې دانه مهرباني بیا وکا چې د دینه لګي لګي کټ کوم لرا کوم چې دا ماش یو سیمه نور وبري په بلو لګي مې واړو په راله مړه کو کنه نو دغه مسله د نور الله وی خیر کی ما یک ولا سي زمون مسله نه حل کی مونږ به احتجاج کو چوک په بندو خام احتجاج وکړو ګور کو ته د شپاره سوا جره بزمګه چې دا په دې پرته دا ټول خلک ایریګیشن مختلفه ته چې دا نه تنګوي نن بیا به دا دفتر کې په دغه کورسونه دا کورسونه بار رولې دي نورته
چې په سیو ټرک لرم په سړک وځم چې په دوبو احساس شاره له تاسو ختموي زمونږ په پښتونخوا حکومت په ایمان باندې زمینداران ختمول غواړي زمینداری ختمول غواړي کروندګر ختمول غواړي دا یو سازش دی وزیر اعلی صاحب په دې سازش صفی وکړه اریګیشن محکمې ورته وایي چوبه په بندې کا د دا اوبه ولې بندي دا پنځلسمه ورځ ده پټي وسوځېدل پټو کې پسه نه سوځېدل دا ګورې دا ټنډې ګاډي دا وسوځېدې ګاري کدوانه هغه دی هغه غري اور څه چې کوم کم خواته ځي خو راشه څاروي خرڅي بس قربانۍ راته څاروي والے به نور غزن پاتې شو ټول زمینداران ځان له څاروي راوستي او زمینداري پټي به شړ شي نو دې ته پاملرنه پکار ده.